حضرت عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهنا روایت ده فرمایشه نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایلی چې روژه او قران دواړه بعد بنده د پاره سفارش کوي یعنی کوم بنده چې د ورځې روژه نیولې او د شپې به د الله جل شانه په حضور کې ولاړو قران پاک به لوستلو یا به اوریدلو نو روژه به عرض کړی چې ازما پروردګارا ما په دې بنده باندې اسکل خوراک بند کړی وو د نفس خواهشات مې به بند کړی وو نو ازما سفارش د په حق قبول کا او نو ندم هغه ته مغفرت وکړه د سده مغفرت او د رحمت معامله وکړه او قران به وی چې منده به زه د شپې تلاوت کوله ما زه به اوریدمه ما په ده باندې خوب آرام کړی و خوب نه به بند کړی و یا ربا نن د ده په حق زما سفارش قبول کا نو او ده ته بخشش وکړه د عنایت فرمای او د رحمت معامله ورسره وکړه نو دی وجه نه بعد روژه د روژې او د قران دواړو سفارش د بنده په حق قبول شي او ته به الله مغفرت وکړي جنت ته به داخل کړي او د په باره کې به د مغفرت فیصله وشي د دې حدیث روایت بهقي په شعب الایمان کې کړی دی محترم مسلمانان ورونو دې حدیث ته موږ تاسو دا خبره زده کړه یعنې د روژې فضیلت او د قران فضیلت چې څوک په روژه کې روژې نیسي او د الله د رضا دپاره خوله بنده کړي خوراک سکل نه کوي د نفس خواهشات یې بند کړي دي او غیبت او درو دا ټول معاملات سی بند کړی دي د شپې ته راوږي قران لولي یا ته قران اوري یا خپله د شپې تلاوت کوي خوب کم کړی وي دا قران او روژه دواړه به د قیامت پر ورځ الله ته سفارش کوي چې الله دغه بنده به د ورځې روژې نیولې سکل به نه کول خوراک به نه کول د شپې به خوب نه کول تلاوت به کولو نو قران او روژه به الله ته وي چې الله زمنګ دواړه سفارش قبول کړه د په باره کې دې او بخا د مغفرت نصیب کا د بخنه وکا الله به د قران او د روژې سفارش قبول کړي او د سړي ته مغفرت ورکړي بخنه به نصیب کړي او الله به جنت ته داخل کړي لہذا محترم مسلمانانو ورونو د روژې ډیر خیال ساتئ د قران تلاوت ډیر کوئ د شپې تلاوت کوئ د ورځې تلاوت کوئ او د حدیث باندې عمل وکړئ او د ثوابونه ځان لپاره حاصل کړئ محترم مسلمانان ورونو تاسو ته چې کوم روزانا د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهرباني او د ثواب لمخې نور مسلمانانو ته لیکدوي او شیر کوي والسلام د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.